माशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। इधर आओ ना जी, एक दो गला करो ना जी बीच दरबार के बारे में कोई बात करें। अल्लाह मुबारक अला मोहम्मद व अला आले मोहम्मद। دي لکانو تم دعا کوي چې تاسو کوم خدمت کوي دین الله خیر او زور کوي آمین. او چې تاسو سخاوت کوي او چې تاسو غریبانو او مسکینان ناس دي الله آمین. او لا کوم نشایان راځي دا په دمل راځي دې کوم دعا کوي چې الله پاک دې وجود الله پاک دې طرف آمین. آمین. او دا روزي په موږ او تاسو په ټول مسلمانانو الله دې خپل تیری. آمین. آمین. استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. تقبل اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد. دا جی زمونږ امام صاحب دی، روزانه مونږ ورپسې موږ کوو، مقتدیان یو او نن وګوره خدمت کوي لګیا دی روژه دارو. نو زمونږ دغه رنګې امام صاحب لګي.